ننګرهار ولایت امنیه قمندانۍ له لورې جلال آباد ښار او ولسوالیو کې د نشه یي توکو د قاچاق په تړاو شپږ کسان نیول شوي دي. مسؤولین وایي له دغو کسانو سره 301 کیلوګرامه نشه یي توکي او زرګونه دانې نشه کوونکي ګولۍ هم ترلاسه شوي دي. د ننګرهار ولایت امنیه قمندانۍ ویان د قمندانۍ په انګړ کې په یو خبري کنفرانس کې وویل چې امنیتي ځواکونو جلال آباد ښار او ولسوالیو کې د تیرو دوو ورځو کې بېلابېلو عملیاتو پر مهال ګڼ شمېر نشه یي توکي نیولي دي. د ننګرهار ولایت امنیه قمندانۍ د نشه یي توکو پر وړاندې د مبارزې مدیریت منصوبینو په جلال آباد ښار او ولسوالیو کې یو لړ عملیات ترسره کړي دي چې د عملیاتو په نتیجه کې 208 کیلو شیشه، 15 کیلو چرس، 25 کیلو تاریاک، 6000 تبلیتکا ګولۍ، 200 زیکپ ګولۍ، 4 عرادی موټر او په تورې 6 تنه نیولې دي. نیول شوي کسان اوس په الحاله په یاد اداره کې تر پوښتنو لاندې دي، وروسته به رسمن عدلي او قضایي ارګانونو ته وسپارل سي. د قمندانۍ ویان په دغه ولایت کې د وضعیتو نشه یي توکو د نیولو په تړه وایي چې دا یو سرحدي ولایت دی او ډېر کله قاچاقبر له همدې لارو د قاچاق د لیږدولو لپاره ګټه اخلي. نو دا چې دلته نشه یي توکي ډېر نیول کېږي، یو خو دا ولایت سرحدي ولایت دی، له دې طریقه ډېر خلک غواړي چې نشه یي توکي دلته کاروبار وکړي، حتی د نور ملکو څخه هم دلته کله کله داسې راپورونه راغلي دي او موږ نشه یي توکي هم نیولي دي چې دلته نیول شوي دي. او ټولو مهمه خبره دا ده چې دلته د پخوا څخه، یعنی په تیر شل کلن دوره کې، دلته د تاریاکو کاروبار یا د نشه یي توکو کاروبار زیات و. نو لامل یې همدا دی چې هغه مواد یا د خلکو سره وه یا پراته دي یا د ګټې دپاره ایښي وه، خو کله چې عمارت د دې د ممانعت اعلان وکړلی، نو اوس د دې چیرې انتقالي امنیتي ځواکونه یې نیسي. نوموړي دغه راز خلکو ته ډاډ ورکړی چې امنیتي ځواکونه شپه ورځ د دوی په امنیت ټینګښت لپاره زیار ګالي. ننګرهار ولایت امنیه قمندانۍ د نشه یي توکو پر وړاندې د مبارزې مدیریت د ننګرهار ټول شریف ولس ته دا اطمینان او ډاډ ورکوي چې هیڅ چاته به د دې اجازه ورنه کړي چې دغه نشه یي توکي چې د ولس، د هیواد او د ننګرهاریانو، خصوصا د ټول افغانستان د خلکو په زیان دي چې د دې کاروبار وکړي، یوې خوا بلې خوا ته کارچا کړي، نو اجازه به ورنه کړي. که چیرې څوک دا عمل کوي، هغه به نیول کېږي، نشه یي توکي به هم نیول کېږي، دوی به هم نیول کېږي او د قانون منګولو ته به سپارل کېږي. دا په داسې حال کې ده چې په دې وروستیو کې جلال آباد ښار او ځینو ولسوالیو کې پر نشه دروږ د کسانو شمېر ډېر شوی او خلک له مسؤلینو غواړي چې مخنیوی یې وکړي. پژواک خبري آژانس د پیښو رښتینې هنداره.